یو بلا کسار اغلا دوانا امنو طالب تا پلوس ورکوی کچیر امن طالب رو وستشوی باجواب یا تلر شپ اسلام آباد ہدا اکشنوا کچیر امن دا طالب چاروی لاہور دا دغه کمانډرونه پلوس ورکی میډیا من لیدلای دا میډیا نه غوړي تو تا ډېر خواندر کوي خپل ګذرواله ته در سره بوزا جی ایچ کیو پلوس ورکا که امن دې داسې خوښ وي چې که دېغ در وستی شي بیا په دامنی په اسلام آباد شې ډېره تو سمی الحق غوندې مولوی هو په اسلام آباد شې واقعیا ور سره وشوه طاهر داوړ د اسلام آباد نه ورک شوی دی کایو ورته یایې چې امن دا خلق رو وستی شي بیا یې خالی کوبل ته کندهار ته وڼه ته بل علاقه ته مه غوړه دا غوڼ در سره ټولکه خپل اسلام آباد ته بوزه ورته کوي بیا دوله سوه عربه پجټ خپل مه خوره چې نیم نیم کانکای ورکه بیبیې پیرا ورکه دولۍ در سره خوته کړه